من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. سورة فرقان التلسم سيبارا آيات نمبر دس يعني لسم. تبارك الذي بركت والا ده غزاد ان شاء كچر اغاڑی جعل لك درب کی تا تا آيات نمبر پینتالیس آیت نمبر 45 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا. سورة فرقان لسم سيبارا آيات نمبر 45 يعني 45 ختم. ألم ترى آيات نغوري إلى ربك عرب أخبلتا كيف مد الظل عاچ سرنگي غزولي دي سيوري ولو شاء كچر غختي الله لجعله ساكنا گرزولي بيوي پزاي والاڑي نداوره جي سيوري بي پزاي ودرولي يعني تياره د شپې چې کله سیوره راشي په ټولي دنیا خواره شي نو الله فرمایي که چېرې ما غوښتلی نو دا به ما ودرولی وی ټول عمر به شپه وه. ثم جعلنا الشمس بیا ګرځولی دی موږ نمر علیه په هغې باندې دلیلا دلیل. نمر چې دی دا هر څه را کلاو کی ښکارۍ کی. ثم قبضناه بیا رانغاړو موږ دا سیوری إلينا أخبل طرف تا قبضا يسيرا پران خطلو سرا پا دم دما. نمر راو خيجي و دا سيوري چي کم دي دا رانغاڑو لگه لگه رنغ خطلو سرا هر زينا ختميگي. وهو الذي الله غزات جعل لكم الليلة چه گرزول داشپاب ستاسو د پاره لباس انجاما شپه ستاسو د پاره پرده ده. خوب هم پکې کیږي شور هم پکې نه وي تیاره هم پکې وي او نوره هم د پردې شپه ده. والنوم او خوب یې ګرځولی دی ستاسو د پاره ثبات آرام. وجعل النهار او ګرځولی دا ورځ نشورا د پاره د خورېدلو. شپه دې د پاره نه ورځ دې د پاره ده چې تاسو خواره شئ کارونه پکې وکړئ مزدوریانې تجارتونه ګیر چاپیر خواره شي. خلک سهار د کورونو نه وځي ټوله ورځ خواره وري شپې ته بیا راغونډ شي. وهو الذي خاص الله هغه ذات ته ارسل الرياح چرالی گلی دی هواگان بشرن زیری ورگون کی بین یدی رحمتی مخک در رحمت خپلنا باران نمخ کی سڑے سڑے هواگانی اچلی خلق پوشی چی باران کی. وانزلنا من السماء اور اورولی دی منگا دبر طرفنا ما انتهورن او بپاکی. دام دا اللہ لوی نعمت تے دا په دې خبره باندې دلایل دي چې کنی څوک شته دی چې هغه دا کارونه کوي. دا اوبه اسمان نه څله نازلوي لنحیه به د دې دپاره چې راژوندی کی په دې اوبو باندې بلدتن میتن خار وچه یعنی ځمکه وچه ځمکه پې ژوندی کی. ونسقیه او خروب کو منگا پاغی سرا مما حقا چا خلقنا چی منگ پیدا کری دی
اڅمو چې پیدا کړی وي اڅ شيری انعام انصاروي و اناس یا و انسانان کثیرن ډیر دا په دې وبو سره خړوب کو ولقد صرفناه یقینا ګرځولې دي منګه دا وبو بینهم د دې خلکو په منځ کې لیذکرو د دې د پاره چې نصیحت واخلي دا وبو مې د دې په منځ کې تقسیم کړی یو ځای کې باران وی بل ځای کې نه فاباکثر الناس نو نکوی ډیر خلق الا کفورا مگر ناشکری کوي سره د الله د نعمتونو د دومره دلایلو بیا هم الله نه مني نو الله فرمای ولو شئنا کچر غخته منگا لبعثنا نو لګلی به منگا فی کل قریه په هر کلی کې نذیرا يرون کی من سره څه کمه نشتا کمن غخته په هر کلی کې به مې یو یو نبی لګلې وې خود څکه به نشتا خو خپل دعوت دوی تر رسیدلې ده د الله دین دوی تر رسیدلې ده نو څه ضرورت ده نو فلا تطع الکافرین خبر ام منا د کافرانو وجاهدهم او دی سره جهاد کوا به په دې قران سره جهادن کبیرن لوی جهاد لوی جهاد دغه دی چې دا قرآن خلقو ته ورسوا دا خلق پی خبر کا چې دې قرآن کې څه راغلی دي وهو الذي الله هغه ذات ته مرج البحرین چې روان کړي دي دوا دریابونه په ځمکه کې دوه دریابونه دي هذا عذب دا خوږ دریاب دی فرات ماتونکی دی د تندې وهذا ملح او دا بل مالگین دے حجاج مریکن خطن کے دے یو دریاب کی اوبو ترخی او پا بل دریاب کی اوبو خوگی دی وجعل بینهما او گرزولی دا پا میند دوارو کی برزخن پردہ وحجرن او معنی محجورن پوخ دا دو دریا بونه دی یو خوگی و بدی یو ترخی دا دی دوارو پا منس که اللہ تعالی پرده گرزه ولی دا یو دریا بل سر نگڑیگی خوگی و با ترخو بانده نگڑیگی ترخی پا خوگو بانده نگڑیگی وهو الذي خاص الله غزات ته خلق من الماء چې پیدا کړی دی د اوبو نه یعنی د نطفه نه بشرن بندا فجعله نو بیا یو ګرځولو هغه نسبا د نسب والا وسحرا او د سخرګانې والا الله فرمایي چې د اوبو د ساس کې نه مې انسان جوړ کړ بیا می هغه د نسب او د سخرګانې والا وګرځاو په دې انسانانو کې بعض خلک د ده نسب دی دا پلار دی دا تر دی دا نیکه دی دا ورور دی دا وراره دی او بله ډله یې سخرګانې ده دا یې سخر دی دا یې خواښي ده دا یې خینې دی دا وغیره وغیره لکه څنګه چې اوبو کې دوه دریابونه دي نو ګډیږي دغه سي انسان کې هم دوه نسبونه یو نسب دی او سخرګانې ده جدا جدا دی وکان ربک قدیر او ستارب دی قدرت والا لوی شان دی ویعبدون او بندگی کوي دوی من دون الله سوا د الله نه ما د هغه چا غلامی کوي ښکته پورته کیږي هغه چا ته لا ينفعهم چې نه ګټه ورسولی شي ولا یضرهم او نه تاوان ورکوی شي وکان الکافر او دی کافر علی ربه د خپل رب خلاف ظهیرا ملاتړ کم ځای کې چې د ګناه او د کفر کار کیږي نو د کافرانو انسانانو اغزه ته ځان رسولی ملا ورسره تړي که نوی دامګرې روزي دوی ور رواني د الله خلاف املا تړلي او کنه وې کوټګر او جادوګر رو زی دی او تملا تړلی نو یو ځای کې د
بابا روزی چیر دلتا زیارت تے ہو بادو بابا دے ہو دو نانا کو بابا دے دا خلق و روانی ملائی تڑلیوی دا اللہ خلاف یوم دا سنشتا چی ہوئی چی منتا اللہ تعالی دا دی سیزن منع کرے دا چرتا دا گمراہ مجلس وی دوی پکی وی وما ارسلنا کاو اللہ فرمائی پیغمبر تا چنے لگلے منگتا اللہ مبشرن مگر زیر ورکون کے و نذیرن او یر ورکون کے اللہ پیغمبر تا ہوئی تزڑا مخرا تا دا چاز موار نہیں چی خام خوابا غوی باندے چی خام خوابا غوی باندے دا دین مانے نانا زیر ورکون کے و یر ورکون کے ستا کار دارے چی چوک دین منی اغلا خوشخبری ورکا چی نی منی اغا و یر و نور ستا دا زمداری نشتا چی پچا بے پا زور منی نو کچو کی نو منی تا ما پریشان کیے گا قل تورتا ہوا یا ما اسألکم زن غارم تا سنا علیہ پا دی دین باندے دا دین پا دی بایان باندے مانز باندے من اجرن حج بدلا دا ورتا ہوا یا چیز دا دین پا خبر و پیسے نالم الا من شاء او یو شے غارم من آغا چوک غارم شاء آچی آغا وہ غاری ان یتخیزا الی ربی ہی چھ غور کی رب طرف تا سبین اللہ پیغمبرہ دے خلق تو آئے چھز بدلا نگوارم پیسے نگوارم آو دا سے کسان در نگوارم چھ غا اللہ طرف تلارونی سی یعنی ہدایتو مندی و توکل علی الحی و جان اس پارا پہغ جوندی ذات لا یموتو چھ نمری و سبح بحمدہی او پاکی وایا سارا دستائن دا آغا و کفا بیهی کافی دے آغا بی جنوب عبادی ہی پا گناہونو دو بندگان اخپلو باندی خبیرن خبردار اللہ تعالی ہر چوینی دو بندگانو تمام گناہونا آغا تا معلوم دی اللذی آغا ذات تے خلق السماواتی چی پیدا کری دی اسمانونا والارض عزمکا وما بینهما او هغه څه چې د دوی منځ کې دي فی ستت ایام په اندازه د شپږو ورځو کې پیدا کړي دي ثم استوى علی العرش بیا استوا وکړه په عرش باندې الرحمن رحمان ذات ته فاسأل به نو تپوس کوا د هغه په باره کې خبیرن د خبردار ذات نه الله چې ته معلوموي نو د الله نه ته پوښتنه کوه چاغ قرآن نازل کرے دے حقائق پکیری بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ علم ترا الی ربکا ایت نگور اخپل ربتا کیف مد الظل آچ سرنگ غزولی دی سیورے ولو شاء کچر غختے اللہ لجعلہ ساکنن گرزولی بیوے پزائے ولاڑے سم جعلنا الشمس بیا گرزول دے منمر علیہ پدیسیور تیارے باندی دلیلن دلیل سم قبضنا ہو بیارن غاڑو منگ دا سیورے تیارا الینا اخپل طرف تا قبضن یسیرا پران غختل سرا پدم دما وہو اللذی خاص اللہ غزات تے جعل لکم چی گرزول دا ستاسو دا پارا اللیل اشپا لباسا جاما و نوما او خوب گرزولی دے صباتا آرام و جعلن نهارا او گرزولی دا ورزا نشورا دا پارا دا خوری دلو و هو اللذی او خاص اللہ غزات تے ارسل الریاحا چرالی گلی دی هواگان بشرا زیری ورکا ان کی بین یدی رحمتی ہی مخی در رحمت یعنی باران خپلنا وانزل من السمائی ورا ورا اولی دی منگا وبو ما وبو طہورا من السمائی دبر طرفنا ماء وبو وانزلنا ورا ورا اولی دی منگا من السمائی دبر طرفنا ماء وبو طہورا پاکی لنحی بیہی ددی دپارا چرن جواندے کلو پدے وبو باندے بلدتن میتن زمکا وچا و نسقیہو او خڑوب کرو منگا مم پدیو او بو سرم ماہ غچا
خلقنا چې پیدا کړی دی منګه انعام انصاروی و اناسیا و انسانان کثیر انډیر ولقد صرفناه یقینا ګرځولی دی منګ دا او بینهم پمیند دی خلقو کی لیذکروا د دې لپاره چې نصیحت واخلی فابا اکثر الناس نن کوي ډیر خلک الا کفورا مگر نا شکری کوي ولو شئنا کچر من غخته لبعثنا فی کل قرية نلیگلی بموی پہر کلی کی نذیرا یرون کی فلا تطع الکافرین نو خبر ممنا د کافرانو وجاهدهم به او جہاد کوا دوی سرا به پد قرآن جہادا کبیرا جہاد لوی خلق سرا قرآن باندھ جہاد کرا اور سوا خلق تچ پنورو کتابونو کیو مولیانو را غونډ کړی دی کتاب لیکلی دی او دی لیکلی دی نه دا الله کتاب باندې جهاد وکي اور اس خلکو ته چې دا الله کتاب کې داشتا او دانشتا او هو الذی الله غزاد ته مرج البحرین چې روان کړی دی دو دریا بنا عظمکه کی اهذا عذب دایو خوګ دے فرات ماتون کې د تند دی او هاذا ملح دا بل ملګین دی او جاجن مرے کن خطن کہہ دے وجعل بینہما او گرزولی دا پمیند دے دواڑو کے برزخن پردا و حجرم محجورن او معنی پوخ یو بل سرن گڑی گی قدرتی پردا دا پکی وہو اللذی اخاص اللہ غزات تے خلق من المائی چی پیدا کری دی دو بو یعنی دا نطفین بشرن بندہ فجا لہو بیائے اگر زولو حق بندہ نسبند نسب والا و سہرن اس خرگانے والا وکان ربکا دیستا رب قدیرن قدرت والا ویابدون من دون اللہ او بندگی کوی غلامی کوی دوی سوا دا اللہ نما دا حق چاپ لا ینفعهم چی فیدہ نور کئی دوی تا ولا یزرهم اون تاوان ورکو لیشی وکان الکافر دے کافر علی ربه پخ دخپل رب خلاف ظہیرن ملا تڑلے وما ارسلناک او نئی لگلے منگتا اللہ مبشرن مگر زیر ورکا ان کے و نذیرن یر ورکا ان کے قل تورتا ہوا ما اسألکم علیہ زنغوارم دتا سنا پدی دین باندی من اجر ہیچ بدلا اللہ من شاء مگر غوارم حق چوک شاء چه او غواړي ان يتخذا چه غوره کی الى ربه دخپل رب طرف تا سبیلا لار وتوکل علی الحی او ځان اوس پارا پاغ ژوندی ذات الذی پاغ ذات لا يموت چه نمری وسبح بحمده او پاکی ویا سر دستاین داغ وکفا به او کافی دی آغا بذنوب عباده پا گناهونو دو بندگانو خپلو خبیرن خبردار الذي هغه ذات ته خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه او الارض او ځمکه وما بینهما او هغه څه چې د دوی په منځ کې دي فی سته ایام په اندازه د شپږو ورځو کې ثم استوى علی العرش بیا استوا کړی دا په عرش باندې الرحمن رحمان ذات ته فاسأل به تپوس کوا د هغه په باره کې خبیرند خبردار ذات نه چې الله دی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا زمان ٹولو گناہونا معاف کا حاجات شرعیہ زمان ٹولو پورا کا پروردگارت سو کم چناستی وگی وطنی ولی دے تا قرآن ببرکت باندی دنیا و آخرت خیستا کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا